تاسونه دا موبایل چوک پټوي کنه، نو تاسو ته به څرنګه پته لګي چې دې قسمونه موبایل پټ کو؟ ور اکثر کسان بازار ته لاړ شي کنه، جوب کې موبایل چولی وي، غلی پکې ونه جوب نه روبسي، موبایل ور نه وسي، پته ورته ونه لګي. یا تاسو موبایل چارشته یخ وي، څه چوک هم رخلي دا موبایل به تاسو ته اطلاع کوي. یا تاسو مسلمان رخلي بیټک کې موږ چې ته موبایل یخ وي، یا تاسو چې ته آفس کې یخ وي، یا په دوکان کې تاسو یخ وي، څه دا موبایل ته چوک ورته وي، دا موبایل به تاسو ته آواز کوي. دا سیټینګ ډېر د کمال دی. کوم کسان خو دا چې وو چې غواړو چې موږ له موبایل چوک روان اخلي، نن درته طریقه وښیم. په خپل موبایل کې دغه طریقه وکړو، تاسو موبایل به ورسره سکې وشي، غلی نه به بچ شي. تو چوک هم غلا کوي، تاسو ته مو موبایل آواز کوي به کوي. دا څرنګه به کوو طریقه راته ښیم په دغه ویډیو کې. که ویډیو مو خوښه شوه دوستو، د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړو، لایک شیر باندې تاسو نه څه نه ځي. د ویډیو نورو مخته کسانو ته ویر شي، هغو نه به پیدا واخلي. ګورو سکرین طرف ته څه طریقه درته اوس وښیم. آج ویډیو ډیره د کمال دی، مکمل یې وګورو. تاسو به لاړ شو ګوګل ته، ګوګل به کورو کې او ګوګل کروم دې کې به سرچ کو ای پی کے ایس فار اینډرایډ. صحیح شولا، ای پی کے ایس فار اینډرایډ څه کله تاسو سرچ کو، پایله والا ویب سایټ په تاسو سره وځي. د مسولین وکړو، په دې به کلیک واخلو. څه کلیک مو اخستو، لاندې به لاړ شو، لاندې به لاړ شو، دې کې تاسو سره یو سرچ والا آپشن راغلو. زه تسولین وکړم، ډېر کسان یې یاره مو پوهیږو نه. دا خلای ځای څه کوم دی، دیزې کې به تاسو ورته ولیکو. په دسکمنې ورته لیدلی شي اے ایل اے آر ایم. صحیح شوله، څه دا مو ولیکلو، بیا به تاسو د سرچ باندې کلیک واخلو. څه سرچ مو کړو، دغه آرټیکل تاسو ته راواخستو. ګورو ورته زه سولین وکړم، ومه لیدو د کوي، بیا به په دې باندې کلیک واخلو. لاندې به لاړ شو، ډاونلوډ آپشن یې تاسو ته درکړی دی. په دې ډاونلوډ باندې به تاسو کلیک کړو، د مسولین درته وکړو. پلی سټور ته به لاړ شو، د اپلیکیشن به تاسو ډاونلوډ کړو. څه کله ډاونلوډ یې کړو، کلاوي کړو، دغه قسم به وي. دا به فسټ ټایم کې لاندې لوډینګ کوي، ځکه څه مور کې سیټینګ کوم. صحیح، دا به تاسو ته ایډ ځان درکوي. که ایډ سي دیر کور ته پاسه سر کې ضرب نشان دی، په دې باندې تاسو کلیک واخله. کلیک مو اخستو، دې کې لینګویج تاسو سالیکټ کو کنه، آلریډي انګلیس سالیکټ دی. پاسه سر کې تاسو ته ډن آپشن یې درکړی، په دې به کلیک. په دې کلیک کو، بیا به تاسو دا نیکسټ وایو، بیا به نیکسټ وایو، بیا به تاسو دې سټارټ باندې کلیک واخلو. ګورو ورته دغه ضرورت، ګوره زه تاسو موبایل کیمرا آن کوم. خجی ګورو دا آپشن یې متمان کو، تاسو آواز واورېدو څه اوس بیا آن کوم. ګورو ورته د سیکنډ به پوره شي کنه، دا اوس پوره شوې. مو ته اوس هیڅ هومي بیک دینه به تاسو هر څه شی کاټ کړو، تاسو به موبایل یخ وي، یا چارشته، یا څه شي ته خو هم کنه. اوس چوک هم د موبایل رخلي، تاسو موبایل به آواز کوي. ګورو ورته کسه خی عمل، تاسو نه چوک هم پټوي کنه، دا به تبه کوي، دا آواز کوي. تاسو ته پته لګي چې موږ موبایل چارا واخست دې د کمال سیټینګ او کنه. کله تاسو بندوي دغه آپشن را کوس کو، دا به خپل په خپل آواز ایډ به درکوي. څه کله تاسو آن کوو، بس صرف دا آپشن ورته آن کوو. بس د کمال سیټینګ دی. ویډیو د ملګرو سره شیر کو، داسې نوې ویډیوګانو لپاره. که اکاونټ مو فالو نه وي کړی، ځانو سره فالو کو. د لویلا په امان.